آیا موږ د اوبو د کمښت له خطر سره مخامخ یو؟ آیا د اوبو نړیوال ناورین کیدای شي نور هم له کابو بهر شي؟ ملګري ملتونه همدا خبرداری ورکوي. پاکې اوبه او پاک چاپیریال یو بشري حق دی، خو په میلیاردونو خلک دغو بشري اړتیاو ته لاسرسی نه لري. ملګري ملتونه وایي چې د نړۍ 10% وګړي همدا اوس د اوبو له کمښت سره مخامخ او د څښاک، مینځلو او اوبولو لپاره اوبه نه لري. یوه شیبه فکر وکړئ چې د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی نه لرئ. دا د نړۍ نږدې 1/4 برخې وګړو حال دی. نږدې نیم وګړي پاک چاپیریال ته لاسرسی نه لري او په بېوزله هیوادونو کې حالت لا خراب دی. د افریقا جنوب ته پراته 70% هیوادونه پاکو اوبو ته لاسرسی نه لري. خو دا ولې؟ لامل یې له کچې ډېره کارونه، ککړتیا او اقلیمي بدلون دی. زموږ د اوبو کارول مخ پر ډېرېدو دي، خو د هوا ګرمېدا په دې معنا دي چې موږ له موسمي کمښتونو سره مخامخ یو. دواړو هغو سیمو کې چې له پخوا هلته د اوبو کمښت و او په هغو سیمو کې چې پریمانه اوبه لري. خو که څه ونه کړو، په 2030 کې به 1.6 میلیارده خلک پاکې اوبه ونه لري. 2.8 میلیارده خلک به پاک چاپیریال ته لاسرسی ونه لري. 1.6 میلیارده به د لاس مینځلو پاکو اسانتیاوو ته لاسرسی ونه لري. خو لا هم وخت شته. کارپوهان وایي چې په نړۍ کې اوس هم کافي اوبه شته، خو موږ یې باید په اغیزناکه توګه کارول زده کړو. هیوادونه د لویو کړنلارو او پریکړو په هکله غږیږي چې د ناورین مخنیوونکي د اوبو پایپونه، د ککړو اوبو پاکولو کارخونې او د اوبو سپمولو نوې لارې چارې پکې شاملې دي. خو تاسو هم ډېر څه کولای شئ. ځان ژر ومینځئ او که له شیردانونو اوبه بهیږي نو جوړ یې کړئ. د ککړتیا مخه ونیسئ. د خوړو پاتې شوني، غوړي، درمل او نور کیمیاوي توکي په کمود او تشناب کې مه غورځوئ. د خوړو ضایع کول کم کړئ. دا به په دې معنا وي چې کرنې ته به اړتیا کمه وي، ځکه په کرنه کې تر ټولو ډېرې اوبه کارول کیږي.